څوک پکې ښه شو داسې مخه یې روانه شوله، د خدای پتو خو د ډېرو خونه ورانه شوله. او دا ډېر وسواس هم د سړي ژوند د مرۍ نه نیسي، نن آینې ته مخامخ شومه حیرانه شوله. او احتساب ښه وي ځان له یو طرف ته لار وباسي، چې مې حساب کتاب شروع کړلو ښه پیمانه شوله. او د ستړي ژوند ستړی مرام به وي په ستړي ځای کې، نیت مې د ګټې او شروع مې د تاوانه شوله. او کیدای شي ښکل دې کړي د خپو تلي نوید دانشه، خو کاش که دا خلک خبر ستا د ایمانه شوله. او څه شعرونه نور چې تنهایی را پورې وخاندي موسکی شي، چې ماضي راته رایاد د زندګۍ شي. او چې زمونږ د ملاقات وخت را حاضر شي، نو په منډه باندې ستنې د ګړۍ شي. دا زمونږ عمل خراب دی ګناهګار یو، په سمسور فصل مو بې وخته ګلی شي. او په سپرلي کې هر یو ګل په خندېدو وي، په خزان کې مړه وي هره یوه غوټۍ شي. او د غریب سړي وي هر ارمان نیمګړی، خوشحالیږي چې میلاوه ورته 2 وخته روټۍ شي. او ستا په هر غریب دانشه زړګی اساسي، د احساس د لاسه غوټه دې مری شي. تنهایی را پورې وخاندي موسکی شي، چې ماضي راته رایاد د زندګۍ شي. او څه شعرونه نور چې قصور د سړیکو دی دردونه په قلاره نشو، ستړی مو وکړله سیراب ستا له دیداره نشو. او مونږ په ښه یاري د هر چا سره ځکه کوو، د دې نه ځان ساتو چې چرته بې اعتباره نشو. او ریدي غانټول او کشمالي شوي سپرلی رنګین دی، خولې را پسې وي ما راوړلې ستا دپاره نشو. او خلک په ځان پسې حیران دي داسې وخت راغلی، عجبه نه ده مونږ د یو بل نه بېزاره نشو. او وبا راغلی د خو اوس هم دوه رنګي شروع ده، انجل د هر سړي په سر ګرځي دینداره نشو. چې د دروغو په وعدو باندې یقین ساتي نو بد به کوي، دانش هم ښه دی چې لا مړه د انتظاره نشو.